سلامونه احترامات نیکی هلی ټول هر هغه څوک چې دا ویډیو ګوري زما د خوانه ټول محترمینو ته د روزه د میاشتې پر راتګ مبارکي وایم او هله مې ټول نه دا چې زموږ ټول وطن د پاره افغانستان د پاره او د غشان زما د فامیل او زما او د زما د همکارانو دوستانو د پاره ډیر ډیر دعاګانې وکړي مبارکه میاشت دعاګانې قبلېږي یو بل ته د زړه نه بخښنه وکړي یو بل سره د زړه نه ودرېږئ ورشئ نو همکاري وکړئ غریبو سره مرستې وکړئ السلام علیکم دوستان عزیز خدا کنه جوړ باشین صحتمند باشین روزه تان مبارک خداوند کنه که روزه خوب داشته باشین همیشه د دعای تان ما را فامیلای ما را افغانستان و دوستای ما را دعا کنین و خدا کنه که همی رمضان مبارک خوب بگذره سر همه شما ما و خوش باشین تشکر سلامون احترامات دوستان الله دیو که چروغ جوړ سه صحتمند سه تاسو ګورئ زمنګ د ورور اجمل جان دا کوم ای ایف جی مارکیټ چې ده پالم را کې نو د وچه میوه ده پاره او اوس د خیره تازه دکان ده نو تاسو راځئ ما سره سیل وکړئ څنګه ده ماشاءالله نو تاسو تخکاری ستاسو تر وړاندې ده وګورئ نو الله دې ورته برکت پکې واچي او ماشاءالله نو اوس د خیره نوی دی اوله ورځ ده اوس اوپننګ هم لا نه ده شوی نو بعد دې به د خیره پټۍ غوسیږي او راشي ورته په برمنګم المراک کې نو زه تاسو دغه ولیدله پاسه بورډ هم ولیدو په هغه به اډرس هر څه م لیدلی وي نو المراک کې معلوم ادرس دی نو کله م چې د خیره راغلی دلته تاسو کولی شئ چې د کور دپاره ضروري کومه میوه چای یا هر څه په کار وي نو انشاءالله ټول به تاسو ته د دې ځای ترلاسه کولی شئ او بله خبره دا ده چې د کور ترشیم پکې ده دغه اچار دی په خپل کور کې جوړ کړي دي ماشاءالله نو ډېر په مناسب قیمت باندې او فکر کوم چې تاسو ته تخفیف هم شته چې په لکه نسبت هغه نرخ چې تا ته په نورو دوکانونو کې د هغه نه بارزانه د ویر هاوس هغه هولسیل نرخ باندې به تاسو ته دلته میوه دغه کیږي ذائقه وګورئ نرخ یې وګورئ بیا ما سره شریک کړئ چې څنګه دی ریویو ما سره شریکوئ قربان مش نو دوستانو اوس ته خیره سره اوپننګ کیږي او نو ماشاءالله ټول مشران راغلي دي محترمین راغلي دي میلمانه راغلي دي او پالمرا کې د خیره سره اوپننګ روان دی الله دې بختور کی او بس د خیر سره انشاءالله بس دا تاسو ګورئ دا ټول راغلی دي محترمین د خیره سره دلته اوس پروګرام دی ډوډۍ دی ناشتې دی صاحب میوې دی اوس ختم دی د خیره قاري صاحب صورت هم وایي نو قاري صاحب څو صورت ډالۍ کي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ها غرور هذا درواحة درواحة
انجنر صاحب مهرباني كاين بس ګوري دا د دېزي اصول دي انجنر صاحب داس مهرباني بونو دوستانو دا ډوډۍ به ته وخورو د ورسته ګور ان شاء الله أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين ورزقنا بالصالحين أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين. دا المراک دے دا المراک روڈ دے دوستانو ډیر خلک برمنګم کې المراک روڈ واړی چې وی ګوري او نو په یوه چې المراک روڈ سره کوم معلومیږي او څنګه دے المراک روڈ کې دلته نو صرافانی او په اصطلاح د کالو غټ بازارونه مارکیټ او رستورانتونه او پیسلا ډېر یو غټ روډ دی نو چې تاسو کولی شئ چې دلته چې راشئ نو ډېر څه ترلاسه کوئ تاسو ته به ښکاري دلته ډېر شی دوکانونه د حجابونو د کالیګانو بلکې څو روډه ډېر مشهور روډ دی یو المراک دی یو سټافن روډ دی بل کاونټر روډ دی بل سمر روډ دی تاسو وخکاری دا ټول د جامو دکانونه دي ګر چاپیره او دلته پارکینګ ډېر مشکله باندې ده پارکینګ دی دغنه دی داسې ګوري دا ډېر تنګ روډ دی ښه ګر چاپیره چې پکې دغه مودرېږي نو یو طرف بل طرف یې ګاډۍ مودرېږي نو خبره به بیخي خرابه شي صرف تاسو د خاطره کوم چې تاسو دا معلومات وشي چې په المراک روډ کې څه شی خرڅېږي نو دلته رضا بازار دغه بازار چې دا ټول حجابونه شی نه خرڅېږي دلته ډېر ماشاءالله مسلمانان دي شاوخوا دلته ډېر زیات مسلمان کمیونټي ډېره غټه ده دا دوستانو دی المراک روډ او المراک روډ باندې دکان پیدا کول لږ مشکل دی ځکه چې بیروبار ډېر زیات وي او هر سړی دلته چې هر څه کې دی خرڅېږي په اصطلاح مارکیټ ډېر دغه دی دغه شی دی تاسو ته ښکاري نن د یکشنبې ورځ ده بیا هم بیروبار دومره زیات دی